زمانه نیکم ټاپک چې دی هغه دی تقبیر ابهامین ثبوت. موږ سني حضرات د صحابه کرامو د دور نه واخله نن وخت پورې چې کله په اذان کې یا بغیر د اذان نه د حضور محبوب علیه السلام مبارک اسم چې کله راشي په هغې سره خپلې ګوتې ښکلو او په سترګو باندې ږدو. آیا دا عمل د قرآن او سنت د احادیثو په رڼا کې د فقهاو د اقوالو مطابق دا جایز دی که نه؟ انشاءالله دا به تاسو ته د قرآن او حدیث او د مختلف قسم فتاوجات نه په دلایلو سره پریکټیکلي دلایل به انشاءالله دې باندې تاسو ته پیش کوم. خو ستاسو نه امید لرم چې یو درخواست کوم فقیرانه چې ما ته به ستونزې نه کړئ. مختصر یو څو خبرې کوم او ستاسو توجه غواړم. تقبیر ابهامین مسله موږ چې کله دې مطلب په اذان کې یا بغیر د اذان نه د حضور نبی پاک صلی الله علیه وسلم اسم مبارک چې راشي په هغې سره موږ ګوتې ښکلو او په سترګو باندې ږدو صلی الله علیه یا رسول الله یا صلی الله علیه وسلم ورسره وایو. د دې نه علاوه نور الفاظ ورسره وایو. انشاءالله دې باندې به دلایل پیش کوم. ټول نه اول د عمل تقبیر ابهامین والا زمونږ د ټولو پلار ابوالبشر حضرت آدم صفی الله علیه السلام مبارک کړی دی. د هغو مبارکو سنت دی، بدعت نه دی. حضرت آدم علیه السلام مبارک دا کړی دی. انشاءالله وخت په وخت تاسو په دلایلو سره پیش کوم. ستاسو توجه غواړم. دا دی ما سره تفسیر جلالین 357 صفحه باندې ان الله وملائکته یصلون علی النبی د دې آیت کریمه لاندې لیکي الصلاة والتسلیمات مواتل فمنهما ان یصلي عند سماع اسمه الشریف في الاذان قال القوهستاني في شرح الكبير نقلا عن كنز العباد اعلم ان يستحب ان يقال عند سماع الاولى من الشهاده الثانيه صلى الله عليك يا رسول الله وعند سماع الثانيه قرة عيني بك يا رسول الله ثم يقال اللهم متعني بالسمع والبصر بعد وضع ظفر الابهامين على العينين فانه صلى الله عليه وسلم قائد له في الجنه. حضرت جلالین رحمت الله تعالی علیه مبارک فرمائی چې کله په اذان کې د حضور نبی پاک صلی الله علیه وسلم اسم مبارک راشي هغه نقل کوي د علامه کوهستاني رحمت الله تعالی علیه مبارک فرمائی چې کله په اذان کې اول پیر باندې مؤذن اشهد ان محمد رسول الله وای په دې سره قرۃ صلی الله علیه یا رسول الله دا قسم الفاظ ویل او په دویم پیر باندې چې کله مؤذن په اذان کې وای اشهد ان محمد رسول الله قرۃ عینی بک یا رسول الله دې سره ویل دا یو مستحب او جایز عمل دی. مستحب او جایز عمل دی. دا الفاظ ورسره اول په وضع ظفر الابهامین علی العینین او دا ویل او دې سره خپل دا ګوتې په سترګو باندې ښودل دا یو مستحب عمل دی. ځکه حضور نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک چې دی د دنیا او د آخرت قائد دی نو د حضور نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک خوشحالېږي. دا اولنی روایت دا قرنګې حضرت علامه جلالین په دغه ان الله ملائکته د آیت کریمه لاندې په حاشیه کې دیم روایت نقل کوي د حضرت آدم علیه السلام مبارک جلالین نقل کوي د حضرت علامه ابن عینیه رحمت الله تعالی علیه مبارک فرمایي حضرت آدم علیه السلام حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک چې کله بلال حبشي اذان کو حضور مبارک هم تشریف فرماو په اذان کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک چې کله په اذان کې بلال حبشي سیبنا اشهد ان محمد رسول الله دا جمله واورېده خپلې ګوتې مبارکې ښکل کړې او په سترګو باندې کېښودې په اول ځل باندې صلی الله علیه یا رسول الله ورسره وویل په دویم ځل باندې قرۃ عینی بک یا رسول الله یا رسول الله تاسو زما د سترګو ټنډک یې ریسټ یې سکون یې آرام یې او خپل ګوتې مبارکې په خپل سترګو باندې کېښودې او د دې نه بعد دا دعا اللهم متعني بالسمع والبصر اے رب کریمه مالا فائدہ راکړي بالسمع والبصر په سماعت او په اورېدو لیدو سره قوت بصارت سره مچ کوم ګوتې ښکل کړي نو دې راله فائدہ راکړي. دا عمل حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک کړی دی. صحیح حوالې سره مې تفسیر جلال د هر مکتب فکر والا مني نو تاسو ګورئ حضرت ابوبکر
أفضل البشر بعد الأنبياء تمام أنبياء الكرام صلوات الله تعالى عليهم أجمعين بعد ومرتبة की बलियानों की बदरजे की आला हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से और महबूब मुबारक फरमाई अलैकुम सुन्नती व सुन्नत खुलफाए राशिदीन पता से बंदे जमात की सुन्नत मतलब तरीका माच कम फेल कर देगा मत तरीका से निकलेगा पता से बंदे आगरी व सुन्नत खुलफाए राशिदीन और जमात खुलफाए राशिदीन सुन्नत हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से तदा खुलफाए राशिदीन ना ये राशिद थे हम दा अमल करे दे अज़मूम में पर दलील ले करेंगे मसले मुख्तलिफ किस्म दाव तफसीर जलालैन देने बाद साहिब तफसीर रूहुल बयान चिदाम को मुतबर तफसीर हुई है हम वोम नंबर जिल की साहिब तफसीर रूहुल बयान हज़रत अल्लामा मोहम्मद इस्माइल हाक़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि मुबारक आदम अलैहिस्सलाम हागा रिवायत नकल कर जो और हम जी मुबारक फरमाई बक़िसुल अंबिया ददन अलावा बाइना नूर की दाबाद की हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मुबारक को तो कुलोद हागा वसलदा दासो वकेले फरमाई أن آدم عليه الصلاة والسلام اشتاق إلى لقاء محمد صلى الله عليه وسلم حين كان في الجنة فأوحى الله تعالى إليه وهو من سلبك ويظهر في آخر الزمان حضرت بابا آدم عليه الصلاة والسلام مبارك چکم وقت کی بجنت کیو آدھا شوق دا ارمان دا تمنا پیدا شو جمع حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک سرا ملاقات اکڑے واللہ تعالیٰ ورطا اوحى الله تعالى إليه اللہ تعالیٰ حضرت بابا آدم علیہ السلام تا وہی اکڑا وهو من سلبك ويظهر في آخر الزمان رب کریم آدم علیہ السلام کو فرمائے دا آدم علیہ السلام اسلام پر شاکی دا نستابا اولاد کی پیدا کی گی اور ويظهر في آخر الزمان آخر زمانے کی برازی آخرہ زمانے کی برازی فسأل لقاء محمد حين كان في الجنة او حضور علیہ السلام مبارک ملاقات درخواست کو اوحى الله تعالى إليه اللہ تعالیٰ ورطوئی اکڑا فجعل نور محمد في إصبعه المسبحة رب کریم جناب آدم علیہ السلام مبارک بدے مسبحہ کم دچمگا عام مفتی شہادت والا کو دوائیو رب کریم تو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نور حضرت جناب آدم علیہ السلام بدے مسبحہ تسبیح والا شہادت والا وقت کی رب کریم حقا پیدا کو رب کریم حقا دے ٹرانسفر کو ربیامہ کی روایت فرمائی من يده اليمنى بغير أسكير فصبح ذلك النور آدم كم نور شو قدي كم نور شو التسبيح ويله ده قدو ده كده قدو كي ده نوم ده مسبحة أنا بايكي ده قدو ده مسبحة نومي قدي نور مبارك شكما قدو كي وبده مسبحة قدو كي فسبحة ده بي تسبيح ويله شكلا تسبيح ويله ذلك النور فذلك سميت تلك الأسبح مسبحة ده قدو شي نور كم نور شي بكيو التسبيح ويله تسبيح تو بدينا ده قدو ده مسبحين में क्या खुदो कमा في الروض कमा في الروضة الفائق में किताब दे पढ़ाई की दे मक्की रवायत फरमाई वज़रा الله تعالى जमाल حبيبه في صفاء ظفر إبهامه مثل المراءة ربي كريم ده قدنا نور ده جناب آدم عليه السلام ده बड़े قدे ده قدे चिदा ده ट्रांसफर को और हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुखसार चेहरे अक़दस फतहा मख रब्बी करीम बड़े قدे की रब्बी करीम हम ज़ाहिर को खराहु مثل المراءة बशान दशिशी चकरा नूरी सड़े बश्शे की जान सीकल बिल्कुल साफ सुथरा शक्ल और सूरत वर्तकारी ची नूर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मुबारक तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हागा कम रब्बी करीम शक्ल और सूरत बगत मुबारक जी पैदा को नो आगे न बाद नसिदे शो हागा शक्ल और सूरत हागा मुबारक को दो मक्की फरमाई आदम अलैहिस्सलाम ज़ुफर इब्हामिही व मसू अला आइनिही फसार असलन लिज़ुर्रियतिही आदम अलैहिस्सलाम पॉइंट दे मरकज़ी नुक्ता ताकत मुबारक खुल करा और बखबल सरगो के बांध के खुदा साहिब रहम बयान फरमाई तब अहमद नुक्ता फसार असलन लिज़ुर्रियतिही ता असल बगर दे दो ता जनाब आदम अलैहिस्सलाम दा औलाद दा पारा आदम अलैहिस्सलाम औलाद दा पारा ताकत खुलवल बस्तर को बांध के खुदाई तसशी गुरजे दो असल गुरजे दो लेना बाद
فلما أخبر جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم بهذه القصة قال عليه الصلاة والسلام كان جبريل عليه الصلاة والسلام مبارك دا قصة حضور نبي پاک صلى الله عليه وسلم مبارك دا بیان کړه حضور مبارک داسې بهترین الفاظ تاسو په خوند کې تاسو په روح کې جذبه پیدا کی تاسو سکون به تاسو درکې حضور پاک صلى الله عليه وسلم الفاظ وایي محبوب مبارک فرمایي من سمع اسمي في الأذان چا زما اسم مبارک په اذان کې واورېدو فقبل ظفر ابهامه فداود يفكون کړي ومسح على عينه اور په خپل سترګو باندې کې خوده محبوب مبارک می فرمایي لم يعم ابدا دې به همیشه نه اندېږي همیشه قیامت پورې د سترګو بصارت په دا باندې ختمېږي او اندېږي به نه د بصارت خسې واقعي سبحان الله ځینې قسم اعتراض کېږي چې آدم علیه السلام په ګوته کې نور محمدي صلی الله علیه وسلم پیدا شو موږ چې خپلو زموږ په ګوته کې نور محمدي نشته نو دا تاسو په کومه خوشحالي کوي الجواب صفا مروه کې حضرت بیبي حاجره رضی الله تعالی عنها چې کله جواب وکړي چې کله اوبو طلب کو د حضرت اسماعیل علیه السلام مبارک دپاره کله صفا غونډۍ طرف ته به منډه وهله کله به مروه غونډۍ طرف ته منډه وهله اوبو طلب دپاره هغه من رب کریم د دومره محبوب شو چې نن هغه کول لازمي دي نن هغه تمام امت دپاره چې حج کوي نو په هغې کې عمل کول څه شی دي هغه یو ضروریات دی یو ضروري عمل دی هغه خو د اوبو طلب کو دغه نه علاوه نو کله ترمې کو شیطان بولو نو په هغه وخت کې هغه ته شیطان هغه علامات ظاهر شو هغې د وجې نه هغه شیطان کوم رشته چې هغه کړي وو درېیم نمبر خبره چې کله ته دغه کوو پهلواني کوو هلته په بهادر انداز کې مذکر حضرات چې صفا مروه کې منډه وهي پهلواني چې ورته ځان ورکړي هغه چې کله مونږ په هغه وخت کې حضور نبي پاک صلی الله علیه وسلم کفارو ته د مسلمانانو طاقت هغه د ښکاره کولو دپاره دا قسم عمل کړی نن سبا خو کفر هغه ځان ته سوپر پاور وایي عالمي سطح باندې ځان ته ټول اعلی طاقت وایي نن سبا خو هغه شی نشته دی نو جواب ته خبرې دا دی نو دا د انبیاء کرامو یو تاریخ دی نن سبا چې مونږ هم دغه عمل کوو دا انبیاء کرامو د یادګار نه دویمه خبره هغه دغه رمي کوم عمل چې وشتلو نن سبا خو نشته که نه په هغه یاد دپاره هغه ادا کېږي دا څرنګې دا کوم پهلواني چې نن سبا مونږ کوو هغه کفار ته خپل طاقت ښکاره کوو نو نن مونږ خپل طاقت کفارو ته نه ښکاره کوو کفار خو تاریخ هغه دغه اعلان کوي چې مونږ سوپر پاور یو نو دغه خبرې مطلب مې دا دی نو دا هغه خو دغه ضروریاتو په بنا باندې صحابه کرامو دا عمل کړی نن خو سبا مونږ ته ضروریات نشته دی لیکن نن ته مونږ ته دا ضرورت دی چې مونږ د صحابه کرامو په نقش قدم باندې ځو نو دغه رنګې د بابا آدم علیه السلام دا واقع ده د هغو د یادګار په طور باندې دا تقبیل ابهامین مونږ کوو اعتراض به چا کوی چې هغو ضرورت په میره باندې دا عمل کوو او مونږ چې کوو نو هغو هغه یاد په لیول باندې کوو آخري ورغیم دا دې ما سره دا د رد المختار المعروف فتاوی شامل دی هر مکتب فکر دیوبندی پنجبیری اهل خبیث هر قسم مکتب فکر والا دا فتاوی رد المختار المعروف فتاوی شامل په دې کې علامه ابن عابدین شامی رحمت الله تعالی علیه مبارک دا تقبیل ابهامین آخری روایت میں ان شاء اللہ بعد حضرت محترم دعا کریں کہ علامہ شامی رحمت اللہ تعالی علیہ مبارک فرمائی يستحب أن يقال عند السماع الأولى من الشهادة صلى الله عليه وسلم مستحب أن يقال عند السماع الأولى بأورني وقتك بأور دوسر أورني وقتك صلى الله عليه يا رسول الله وعند الثانية منها قرة عيني بك يا رسول الله دين بير باندي أشكال موزين أشهد أن محمد رسول الله دا ألفاظ وفعل قرة عيني بك يا رسول الله دا غير مستحب ثم يقال اللهم متعني بالسمع والبصر الفاظ بين اللهم متعني بالسمع والبصر بعد وضع ظفر الابهامين على العينين بعد دا بدي بدي سترګو باندې خدرونه بعد اللهم متعني بالسمع والبصر دا الفاظ بين فإنه الإسلام يكون قائدا له هو الصلاة والسلام على أمة پر قائد دي دنیا نه ولا آخرت پورې د دې په ایوال باندې دا عمل کولی شي په دې باندې عمل کولی شي دا غره کې د نور مختلف فتاویات دي معتبر علامه کوهستاني فتاوا صوفیه د علاوه نور مختلف قسم فتاوی دي نو هغه وایي نو په دې تقبیل ابهامین په مسله کې من قبل ظفر ابهامین عند سماع اشهد ان محمد رسول الله انا قائد له ومدخله
خدمت غلامانو لپاره دا فرمان دی وی انا قائده ومدخله في صفوف الجنه اذا دا قائد یم اور هغه د جنت په صفونو کې داخلو جنت په صفونو کې داخلو نو دا فتوا شامل چې هر مکتب فکر نو دلته اگر چې دا حدیث پاک دا مرفوعا ضعیف دی ګوتو خبره والا نو تمام محدثین او حضراتو په دې باندې متفق دي چې په دې حدیث پاک باندې عمل کولی شي په دې حیثیت باندې د ترغیب او د ترهیب د وجې نه په دې حدیث پاک باندې څه کولی شي عمل کولی شي ضعیف حدیث هم وي چې هغه د حدیثو اصول دي حدیث مثال کې طور پر صحیح وي هغه نه بعد مرتبه د حسن ده که چېرې په فضایلو کې راځي د تمام محدثین حضرات د امت چې دي هغه متفقه باندې دا فیصله ده که چې یو حدیث ضعیف هم وي او په فضایلو کې راشي په عمل کې معتبر وي په هغې باندې عمل کولی شي نو آخري فتوا د خپل امام حضرت اعلی حضرت علیه رحمت مبارک هغه یو لاین دی هغه ته پیش کوم دی دا مثلا فتوا رضویہ شریف جلد نمبر 24 په دې کې حضرت امام اهل سنت حضرت امام اعلی حضرت رحمت الله تعالی علیہ مبارک په 510 صفحه باندې ذکر کوي چې اذان سنتے وقت جائز بلکہ مستحب ہے یوازې جائز نه بلکہ مستحب دی اور آیت کریمہ سنتے وقت جس طرح رائج ہے ناجائز ہے آیت کریمہ اوریدل سره قرآن کریم آیت میں لکھی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم نمراشی پاک وقت کی تدا الفاظ وی چکور رکوینی بکا یا رسول اللہ خود اخبرورنا دا الفاظ وی امام اہل سنت فرمائی سکا قرآن کریم تلاوت آوریدل سشی دی حقاقت وقت اخودل دا واجب دی رب کریم بختر فرمائی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ چکنا قرآن کریم تلاوت کی دی فسوتا وقت دی سورتا کوئی وقت دی الامر للوجوب دا امر دی اور وجوب دا پارا دی بدا وقت کی بات یودر کلولی شی دا الفاظ په جواب باندې نشي ویلې چې قرآن باندې به یا رسول الله چې قرآن کریم په تلاوت کې د حضور نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک اسم راشي د دې الله ویل شي امام اهل سنت فرمایي اذان سنتے وقت جائز بلکہ مستحب ہے اور بلکہ مستحب د تقبیل ابهامین یوازې جائز نه بلکہ مستحب دی دا عارف دا مستحب امر پاتې شي الحمدلله مسمره اسلاف چې خصوصا حضور دوره حاضر کې حضرت شمشیر اعلی حضرت ترجمان سنت شیخ ابو ظفر سے ہم دا مل کے مدینہ سمرا سمونگا اسلاف چې وقت حاضر کې سابقو واسیم کړی معتبر فتاوجات او مدرسو دغه دلایل پیش کړل دا مستحب عمل دی ثواب دی بکی الله تعالی په خوشالي کی دا محبوب مبارک په خوشالي کی رب کریم دې په دې باندې موږ لا تر قیامت پورې